بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. که موږ پر دوی باندې پرختیا هم نازلې کړې وای او مړو له دوی سره خبرې کړې وای او د ټولې نړۍ شیان مو د دوی تر نظر لاندې راغونډ کړي وای بیا هم دوی ایمان راوړونکي نه وو مګر دا چې د خدای همدا غوښتنه وي چې هغوی دې ایمان راوړي خو زیاتره خلک د ناپوهۍ خبرې کوي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. او مون خو تل هم داسې شیطان انسانان او شیطان پیریان د هر پیغمبر دښمنان ګرځولي دي چې یو بل ته خوږې خبرې د غولونې او فریب لپاره رسوي. که ستا د رب اراده دا وایي چې هغوی د داسې ونه کړي نو هغوی به هیڅکله داسې نه کول نو ته هغوی په خپل حال پرېږده چې په دروغو تړلو کې اخته وي. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليقترفوا ما هم مقترفون. مونږ هغوی ته د دې هر څه کولو وخت زکه ورکوو چې کوم خلک چې په آخرت باندې ایمان نه لري د هغوی زړونه د دې غولونکي ښکلا په لوري مایل وي او هغوی پرې خوښ شي او د هغو ناوړو چارو په کړو لاس پوري کړي چې هغوی کول غواړي. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. آیا زه له الله نه پرته کوم بل فیصله کوونکی ولټوم په داسې حال کې چې هغه تاسو ته پوره مفصل کتاب لیږلی دی او کوم خلکو ته چې مونږ له تا نه مخکې کتاب ورکړی وو هغوی پوهیږي چې دا کتاب ستا د همغه رب له لوري په حقه نازل شوی دی نو له دې کبله ته له شک کوونکو څخه مه کېږه. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. ستا د رب وینا د رښتینولۍ او عدالت په اعتبار بشپړه ده. هیڅوک د هغه د فرمانونو بدلونکی نه دی او هغه د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. او اے محمد صلی الله علیه وسلم که ته د هغو خلکو د اکثریت په خلو کار وکړې چې په ځمکه کې میشته دي نو هغوی به تا د الله له لارې نه واړوي. هغوی خو صرف په ګمان روان او د انګېرنو برابرونکي دي. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. په حقیقت کې ستا رب ډېر ښه پوهیږي چې څوک د هغه له لارې اوښتي دي او څوک په سمه لاره برابر دي. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. نو که تاسو د الله په آیاتونو ایمان لرئ نو په کوم څاروي باندې چې د حلالولو په وخت کې د الله نوم اخیستل شوی وي د هغه غوښه وخورئ. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه
وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. خنو څه دلیل دی چې تاسې هغه څه ونه خورئ چې پر هغه باندې د الله نوم اخیستل شوی وي په داسې حال کې چې د کومو شیانو استعمال چې الله له اضطراري حالاتو نه پرته په نورو ټولو حالاتو کې حرام کړي دي د هغو تفصیل تاسې ته درښودلی دی. زیاتره خلک داسې دي چې له علم نه پرته صرف د خپلو خواهشاتو په اساس ګمراه کوونکې خبرې کوي. ستا رب دا له حده تېرېدونکي ډېر ښه پیژني. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. تاسې هم له ښکاره ګناهونو څخه ځان وژغورئ او هم له پټو څخه. څوک چې د ګناه کسب کوي هغوی به د خپلې دغې ګټې مجازات ومومي. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. او کوم څاروي چې د الله د نوم په اخیستلو نوي ذبح کړی شوي د هغه غوښه مه خورئ. دا کار فسق دی. شیطانان د خپلو ملګرو په زړونو کې شکونه او اعتراضونه اچوي تر څو چې هغوی له تاسې سره شخړه وکړي. خو که تاسې د هغوی اطاعت ومانه تاسې به په باوري توګه مشرکان یاست. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. آیا هغه څوک چې مخکې مړو بیا موږ ورته ژوند وباښه او هغه رڼا مو ورکړه چې د هغې په وړانګو کې هغه د خلکو په منځ کې د ژوند لاره وهي د هغه چا په څیر کیدی شي چې په ترږمیو کې غورځېدلی وي او په هیڅ شان ورڅخه وتونکی نه وي. د کافرانو لپاره په همدې توګه د هغوی کړه وړه ښایسته کړی شوي دي. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. او په همدې ډول موږ په هره سیمه کې د هغې غټ غټ مجرمان بوخت کړي دي چې هلته د خپل مکر او ټګۍ جالو غوړوي. اصلا هغوی د خپل ټګۍ په لومه کې په خپله نښتي دي خو له هغوی سره د دې شعور نشته. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. کله چې هغو ته کوم آیت راشي نو هغوی وایي موږ به یې تر هغه پورې ونه منو تر څو چې پخپله موږ ته هغه څه را نه کړی شي چې د الله رسولانو ته ورکړی شوي دي. الله ډېر ښه پوهیږي چې چیرته خپله پیغمبري غوره کړي. هغه وخت نږدې دی چې د مجرمان د خپلو ټګیو په مجازات کې د الله په وړاندې له رسوایۍ او سخت عذاب سره مخامخ شي. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. نو دا حقیقت دی چې اته چې الله د لارښودنې اراده وکړي د هغې سینه د اسلام لپاره پرانیزي او څوک چې وغواړي ګمراه کړي د هغه سینه تنګوي او داسې ساه بندیږي لکه چې د آسمان په لور پورته کیږي.
په دې توګه الله له حق څخه د تېښتې او کرکې ناپاکي پر هغو کسانو مسلطوي چې ایمان نه راوړي. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. په داسې حال کې چې دا لاره ستا د رب سمه لاره ده او د هغه نښانې د هغو خلکو لپاره څرګندې کړای شوي دي چې نصیحت مني. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. د هغوی لپاره د هغو له رب سره د سلامتیا کور دی او هغه د هغې سمې کړنچارې له امله د هغوی سرپرست دی چې هغوی غوره کړې ده. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. په هغه ورځ چې الله ټول خلق تر محاصرې لاندې راټول کړي په هغه ورځ به هغه پیریانو ته په خطاب وفرمایي چې ای د پیریانو ډلې تاسو خو په انساني نوې باندې ښه لاس پاک کړ. له انسانانو څخه چې څوک د هغوی ملګري وو هغوی به عرض وکړي چې پروردګار زمونږ هر یو له بل نه پوره استفاده کړې ده او اوس مونږ هغې نیټې ته رارسېدلي یو چې تا راته ټاکلې وه. الله به وفرمایي ښه نو اوس ستاسې استوګنځی اور دی په هغه کې به تاسې د تل لپاره اوسیږئ. له هغه نه به یوازې همغه وژغورل شي چې الله د هغوی ژغورل وغواړي. بېشکه ستا رب د حکمت خاوند او عالم دی. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. وګوره په دې ډول به مونږ په آخرت کې ظالمان د هغو ګټو له امله چې هغوی په دنیا کې یو له بله سره په ملګري کېدو کولې په خپلو منځو کې سره دوستان وګرځو. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. په هغه وخت کې به الله له هغو څخه دا پوښتنه هم وکړي چې ای د پیریانو او انسانانو ډلې آیا تاسې ته په خپله له همدا تاسې څخه هغه پیغمبران نه وو راغلي چې تاسې ته زما آیاتونه اورول او د دې ورځې له سرنوشت نه یې ویرولی؟ هغوی به وایي هو موږ د ځان پر خلاف په خپله شاهدي وایو. نن د دنیا ژوندانه دا خلک په غولونه کې اچولي دي خو په هغه وخت کې به هغوی په خپله د ځان پر خلاف شاهدي ووایي چې هغوی کافران. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. دا شاهدی به له هغو څخه د دې لپاره واخیستله شي چې دا ثابته شي چې ستا رب په ظلم سره د کلیو تباه کوونکی نه و چې کله د هغو استوګن له حقیقت څخه بېخبره. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. د هر چا درجه د هغه د کړو وړو په تناسب ده او ستا رب د خلکو د کړو وړو څخه بېخبره نه دی. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. ستا رب بې نیازه او د رحمت خاوند دی.
که هغه وغواړي نو تاسې به له منځه یوسي او ستاسې په ځای به نور هغه خلک راولي چې چاته د هغه خوښ وي لکه څنګه یې چې تاسې د ځینو نورو خلکو له ذوات څخه راپورته کړي یاست. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. له تاسې سره چې د کوم شي وعده کیږي هغه ارومرو راتلونکی دی او تاسې د خدای د عاجزولو وس نه لرئ، یعنې د خدای تقدیر ته تغییر نشئ ورکولی. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. ای محمده ووایه چې ای خلکو تاسې په خپل ځای عمل کوونکي اوسئ او زه به هم په خپل ځای عمل کوم. ژر به درته څرګنده شي چې د چا عاقبت ښه کیږي. بېشکه چې ظالمان نه بریالي کیږي. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. دې خلکو د الله لپاره په خپله د همغه پیدا کړو کښتونو او څارویو څخه یوه برخه ټاکلې ده او په خپل ګمان وایي دا د الله لپاره ده او دا زموږ د انګېرلیو شریکانو لپاره. نو کومه برخه چې د هغوی د انګېرلو شریکانو لپاره ده هغه خو الله ته نه رسیږي، خو کومه چې د الله لپاره ده هغه د هغوی شریکانو ته رسیږي. څنګه باید یې فیصلې کوي دا خلک. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. او په همدې ډول د ډیرو مشرکانو لپاره د هغوی شریکانو د خپل اولاد وژل ښایسته کړي تر څو چې هغوی له تباهۍ سره مخامخ کړي او هغوی د خپل دین په باب په اشتباه کې واچوي. که الله غوښتي وای نو دوی به داسې نه وکړي، نو دوی پرېږده چې په خپلو دروغو جوړولو کې اخته وي. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وای دا څاروي او دا کښت ممنوع دي. دا یوازې هغه خلک خوړلی شي چې مونږ یې په هغو باندې خوړلو غواړو، په داسې حال کې چې دا بندیز هغوی له خپله ځانه لګولی دی. بل ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې سپرلي کول او پیټی وړل حرام کړای شوي دي، او ځینې څاروي دي چې پر هغو باندې د الله نوم نه اخلي، او دا هر څه هغوی پر الله باندې افترا کړې ده. ژر به الله دوی ته د دې دروغو جوړولو مجازات ورکړي. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. او وایي څه چې د دې څارویو په ګېډه کې دي دا په ځانګړي ډول زموږ د نارینهو لپاره دي او زموږ پر ښځو باندې حرام دي، خو که مړ وي نو دواړه د هغه په خوړلو کې شریک کېدای شي. دا خبرې چې دوی غوټه کړي دي د دې مجازات به الله دوی ته ورکړي. بېشکه هغه حکیم او له ټولو خبرونه خبر دی. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
په باوري توګه هغه خلک زیانمن شول چې خپل اولادونه یې د جهالت او ناپوهۍ په اساس ووژل او د الله ورکړې روزي په الله باندې په دروغو تړلو سره حرام وګڼله. په یقیني ډول هغوی ګمراه شول او هیڅکله هغوی له سمې لارې موندونکو څخه نه وو. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. دا همغه ذات دی چې په ځمکه خپاره او د ونو مخ پورته باغونه او د خرماو ونې پیدا کړي، کښتونه یې زرغون کړي چې له هغو څخه راز خوراکي مواد په لاس راځي، د زیتون او د انارو ونې پیدا کړي چې د هغو میوې په رنګ څیرمه او په خوند کې بیلې وي، د هغو له پیداوارو نه وخورئ چې کله میوه ونیسي، او د الله حق ادا کړئ چې کله یې فصل وریبئ، او له حده تیری مه کوئ چې الله له حده تیري کوونکي نه خوښوي. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. او هماغه ذات دی چې له څارویو څخه یې ځینې داسې پیدا کړي دي چې له هغو څخه د سپرلۍ او پیټې وړلو کار اخیستل کیږي، او ځینې داسې هم چې د خوړلو او هوارولو لپاره پکاري. له هغو شیانو څخه وخورئ چې الله در په برخه کړي دي، او د شیطان په پله مه ځئ چې ستاسې ښکاره دښمن دی. 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. دا اته نر او ښځې دي، 2 د میږو له ناوې نه او 2 د وزو له ناوې نه. ای محمد صلی الله علیه وسلم، له دوی نه پوښتنه وکړه چې الله د هغو نر حرام کړي دي که ښځې، یا هغه بچي چې د میږو او د وزې په ګېډه کې وي. د علم سره سمې ماته راوښیي که تاسې رښتوني یاست. ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. او همدغه راز 2 د اوښ له ناوې نه او 2 د غوایي له ناوې نه دي. پوښتنه وکړه د دوی نر خدای حرام کړي دي که ښځې، یا هغه بچی چې د اوښ او غوا په ګېډه کې وي؟ آیا تاسې په هغه وخت کې موجود وئ چې الله د هغو د حرام والي حکم درکړی و؟ نو له هغه چا نه به بل لوی ظالم څوک وي چې د الله لوري ته د دروغو وینا منسوب کړي، تر څو چې له علم نه پرته خلکو ته غلطه لارښوونه وکړي. په باوري توګه الله دغه راز ظالمانو ته سمه لاره نه ښیي. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. ای محمد صلی الله علیه وسلم،
دوی ته ووایه کومه وحی چې ما ته راغلی ده په هغې کې خو زه کوم داسې شی نه مومم چې په کوم خوړونکي باندې حرام وي مګر دا چې هغه مرداره یعنې خپله مړ شوی وي یا توی شوي وینه وي یا د خوږو غوښه وي چې هغه ناپاکه ده یا فسق وي چې د الله د نوم د اخیستلو پرته ذبح کړی شوی وي نو څوک چې د اړتیا په حالت کې له دغو شیانو څخه کوم شی وخوري پرته له دې چې هغه د نافرمانۍ اراده ولري او پرته له دې چې د اړتیا له اندازې څخه زیاتی وکړي نو په دې کې شک نشته چې ستا رب له تېرېدنې څخه کار اخیستونکی او رحم کوونکی دی وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون او کوم خلکو چې يهودیت غوره کړ پر هغو باندې موږ ټول نوکان والا ځناور حرام کړیو او د غوایانو او پسونو وازده هم له هغې نه پرته چې د هغو په پښتیو یا د هغو په کلمو یا په هډوکو پورې نښتي وي دا موږ د هغو د سرغړونې سزا هغوی ته ورکړې وه او دا څه چې موږ وایو بیخي رښتیا وایو فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين اوس که هغوی تا دروغجن وګڼي نو ورته ووایه چې ستاسې د رب د رحمت لمن ارته ده او له ګناهکارانو څخه د هغه د عذاب مخه ګرځول کېدی نشي سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون دا مشرکان بس تاسې د دې خبرو په جواب کې ارومرو وایي چې که الله غوښتلی نو به موږ مشرکان شوي وو او نه به زموږ پلار نیکه او نه به موږ کوم شی حرام ګڼلی د همدغه راز خبرو په جوړولو له دوی نه مخکې خلکو هم حق ته د دروغو نسبتونه کړي وو تر دې پورې چې په پای کې زموږ د عذاب خوند وڅاک دوی ته ووایه آیا له تاسې سره څه علم شته چې هغه موږ ته وړاندې کړی شي تاسې خو صرف په ګمان روان یاست او ځانګړې انګېرنې کوئ قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين بیا ووایه ستاسې د دې سند په مقابل کې حقیقت رسېدلی سند خو له الله سره دی بېشکه که الله غوښتي وای نو تاسې ټولو ته به یې لارښوونه کړې وه قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون دوی ته ووایه چې خپل هغه شاهدان راولئ چې د دې خبرې شاهدي ووایي چې الله دا شیان حرام کړي دي نو که هغوی شاهدي ووایي نو ته له هغو سره شاهدي مه وایه او هیڅکله د هغو خلکو په غوښتنو پسې مه ځه چې هغوی زموږ آیاتونو ته د دروغو نسبتونه کړي دي او له آخرت نه منکران دي او نور له خپل رب سره شریکوي قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون
ای محمده دوی ته ووایه چې راشئ زه تاسې ته اورم چې ستاسې رب پر تاسې باندې څه بندیزونه لګولي دي دا چې له هغه سره څوک مه شریکوئ له مور او پلار سره ښه چارچلند وکړئ خپل اولاد د مفلسۍ له ویرې مه وژنئ موږ تاسې ته هم روزي درکوو او هغو ته به یې هم ورکړو او فواحشو یعنې کبیره ګناهونو ته مه ورنږدې کیږئ او هغه نفس چې الله هغه محترم ګرځولی دی مه وژنئ مګر په حق سره دا خبرې دي چې د دې لارښودنه هغه تاسې ته کړې ده تاسې باید له پوهې او ادراک نه کار واخلئ ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون او دا چې د یتیم مال ته مه نږدې کیږئ مګر په داسې توګه چې ډیره غوره وي تر دې پورې چې هغه د خپل رشد سن او عمر ته ورسیږي او په طول او پیمانه کې پوره انصاف وکړئ موږ په هر چا باندې د مسؤلیت همغومره پیټه ږدو څومره چې د هغه په وس کې وي او کله چې خبره کوئ په عدالت سره وکړئ که معامله د خپل خپلوان هم وي او له الله سره تعهد پوره کړئ د دې خبرو ښوونه تاسې ته الله کړې ده په کار ده چې تاسې نصیحت ومنئ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون دغه راز د هغه لارښوونه دا ده چې همدا زما سمه لاره ده نو تاسې په همدې باندې لاړ شئ او په نورو لارو باندې مه ځئ چې هغه به تاسې له هغې لارې واړوي تیت پرک به مو کړي دا دی هغه هدایت چې ستاسې رب درکړی دی په کار ده چې تاسې له انحراف څخه ځان وژغورئ ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون بیا موږ موسی ته کتاب ورکړی و چې پر ښه چلند غوره کوونکي انسان باندې د نعمت بشپړول او د هر ضروري شي تفصیل او له سره تر پایه هدایت او رحمت او د دې لپاره بني اسرائیلو ته ورکړی شوی و چې ښایي خلک له خپل پروردګار سره په یو ځای کېدو ایمان راوړي وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون او په همدې ډول موږ دا کتاب نازل کړی دی له برکته یو ډک کتاب نو تاسې د دې پیروي وکړئ او د تقوا کړنچاره غوره کړئ لرې نه ده چې پر تاسې رحم وشي أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين ترڅو چې دا ونه وایي چې کتاب له موږ نه پخوا دوه ډلو یعنې یهود او نصارا ته نازل شوی او موږ د هغو له لوستلو بې خبره وو أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون او اوس تاسې دا پلمه هم نشئ کولای چې که پر موږ باندې کتاب نازل کړی شوی وای نو موږ به له هغو نه ښه هدایت میندونکي وو تاسې ته ستاسې د رب له لوري نه یو روښانه دلیل هدایت او رحمت راغلی دی اوس به له هغه چا نه بل غټ ظالم څوک وي چې د الله آیتونه دروغ وګڼي او مخ ورڅخه واړوي کوم کسان چې زموږ له آیاتونو څخه مخ اړوي موږ به هغوی ته د دې مخ اړونې په مجازات کې ډیره بده سزا ورکړو هل ينظرون إلا أن
تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. اوس خلک دې ته سترګې په لارې دي چې د هغوی مخې ته پرښتې راشي ودرېږي، یا ستا رب په خپله راشي، یا ستا د رب ځینې څرګندې نښانې ښکاره شي. په کومه ورځ چې ستا د رب ځینې مخصوصې نښانې را څرګندې شي، بیا به یو داسې چاته د هغه ایمان هیڅ ګټه ونه رسوي چې مخکې ایمان نه وي راوړی، یا یې په خپل ایمان کې څه نیکي نه وي ګټلې. ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه چې ښه نو تاسې سترګې په لاره اوسئ، موږ هم انتظار باسو. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. کوم خلکو چې خپل دین ټوټه ټوټه کړل او ډلې ډلې شول، په یقیني توګه له هغو سره ستا هیڅ اړیکه نشته. د هغو معامله الله ته سپارلې ده، همغه به هغوی ته وښیي چې هغو څه کړي. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. څوک چې د الله حضور ته له نیکۍ سره راشي د هغه لپاره 10 چنده ثواب دی، او څوک چې له بدۍ سره راشي هغه ته به همغومره بدله ورکړی شي څومره چې هغه قصور کړی دی، او په چا باندې به ظلم ونه کړی شي. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ای محمد صلی الله علیه وسلم ووایه زما رب په یقیني توګه ماته سمه لاره راښودلې ده، بیخي صحیح دین چې په هغه کې کوم کوږوالی نشته. د ابراهیم مسلک چې هغه یو لوري ته په متمایل کېدو غوره کړی او هغه له مشرکانو څخه نه و. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. ووایه زما لمونځ، زما د عبادت ټول مراسم، زما ژوند او زما مرګ هر څه د الله رب العالمین لپاره دي چې د هغه هیڅوک شریک نشته. د همغه امر ماته شوی دی او تر ټولو لومړی د اطاعت سره ټیټونکی زه یم. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. ووایه آیا زه له الله نه پرته کوم بل رب ولټوم په داسې حال کې چې همغه د هر څه رب دی. هر څوک چې څه ګټي د هغه مسؤل هغه په خپله دی، هیڅ پیټی پورته کوونکی د بل پیټی نه پورته کوي. بیا ستاسې ټولو د خپل رب لوري ته ورګرځېدل دي، په هغه وخت کې به هغه ستاسې د شخړو حقیقت تاسې ته دروښیي. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. ما هغه ذات دی چې هغه تاسې د ځمکې خلیفګانو ګرځولی او له تاسې نه یې ځینو ته د ځینو نورو په مقابل کې ډېرې لوړې درجې درکړې، تر څو تاسې ته یې چې څه درکړي دي په هغه کې په تاسې باندې ازمویښت وکړي
بېشکه ستا رب په سزا ورکولو کې هم ډېر چټک دی او ډېر بخښونکی او رحم کوونکی هم دی. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. الف لام میم صاد. دا یو کتاب دی چې تا ته درلیږل شوی دی. نو ای محمد صلی الله علیه وسلم ستا په زړه کې دې له ده نه څه اندېښنه نه وي. د ده له نازلولو نه هدف دا دی چې ته د ده په وسیله منکرانو وویروې او د مؤمنانو لپاره یادونه وي. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. ای خلکو څه چې ستاسې د رب له لوري پر تاسې باندې نازل شوي دي د هغو پیروي وکړئ او له خپل رب نه پرته د نورو سرپرستانو پیروي مه کوئ خو تاسې نصیحت ډېر لږ منئ. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. څومره ودانۍ دي چې هغه مونږ تباه کړي پر هغو باندې په ناڅاپي ډول د شپې زموږ عذاب پرېوت یا په رڼا ورځ په داسې وخت کې راغی چې هغوی استراحت کړی. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. او کله چې پر هغوی باندې زموږ عذاب راغی نو د هغوی په ژبه له دې وینا پرته نور څه نه و چې موږ په رښتیا سره ظالمانو. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. نو دا کار ارومرو کېدونکی دی چې موږ له هغو خلکو څخه حساب واخلو چې موږ هغوی ته پیغمبران ورلیږلي دي او له پیغمبرانو نه به هم د پیغام رسولو پوښتنه وکړو. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. بیا به موږ پخپله په کامل علم سره ټوله ماجرا د هغوی مخې ته وړاندې کړو. ښه نو موږ چیرته غایب نه وو. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. او په هغه ورځ به تله کټ مټ حق وي. د چا چې پله درانه وي همغوی به خلاصون ومومي او د چا چې پلې سپکې شي همغوی به په زیان کې د خپل ځان اخته کوونکي وي ځکه چې هغوی زموږ له آیاتونو سره له ظلمه ډک برخورد کوو. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. مونږ تاسې له وس واک سره په ځمکه کې میشته کړئ او ستاسې لپاره مو دلته د اوسېدو وسایل برابر کړل خو تاسې ډېر کم شکر ویستونکي یاست. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. مونږ ستاسې هستونه یعنی پیدایښت پیل کړ بیا مو ستاسو صورت جوړ کړ بیا مو پرښتو ته وویل چې آدم ته سجده وکړئ. په دې امر سره ټولو سجده وکړه خو ابلیس په سجده کوونکو کې شامل نه شو.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. پوښتنه یې وکړه ته څه شي له سجدې کولو څخه منع کړې کله چې ما درته امر کړی و؟ ویې ویل زه له هغه نه غوره یم، تا زه له اوره پیدا کړی یم او هغه له خټې څخه. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. الله فرمایل خنو ته له دې ځایه کوز شه، ته حق نه لرې چې دلته د لویۍ غرور وکړې. ووځه چې په حقیقت کې ته له ذلیل شوو څخه یې. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. وی ویل ما ته تر هغې ورځې پورې مهلت راکړه چې دا ټول دوهم ځل راپاڅول شي. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وی فرمایل مهلت ته درته وی ویل ښه نو څنګه چې تا زه په ګمراهۍ کې اخته کړی یم، زه به هم اوس ستا د سمې لارې په سر باندې دغو انسانانو ته څارو کینم. له وړاندې وروسته ښي خوا کیڼې خوا هر لوري به یې راایسار کړم او ته به د دوی زیاتره شکر ویستونکي ونه مومې. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. وی فرمایل له دې ځایه سپکه ورټل شوی ووځه، باور ولره چې له دوی څخه چې څوک ستا پیروي وکړي ستا په شمول به له هغو ټولو نه دوزخ ډک کړم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. او ای آدمه ته او ستا میرمن دواړه په دې جنت کې اوسیږي، هر چیرته چې هر شی ستاسې زړه غواړي خورئ، خو دغې ونې ته نږدې مه ورځئ که نه نو له ظالمانو څخه به وشمېرل شئ. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. بیا شیطان هغوی تیر ویستل تر څو چې د هغوی شرمځایونه چې یو له بله پټ کړی شوي وو د هغوی په وړاندې بربنډ شي. هغو ته یې وویل ستاسې رب چې تاسې له دې ونې څخه منع کړي یاست د دې باعث له دې پرته نور څه نه دي چې چیرته تاسې پرښتې نه شئ یا تاسې ته د تل لپاره ژوند در په برخه نه شي. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. او هغه په لوړه یعنې قسم خوړلو هغوی ته وویل چې زه ستاسې رښتینی خیر غوښتونکی یم. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. په دې توګه یې په غولولو سره هغه دواړه کرار خپلې لارې ته راواړول. په پای کې چې کله هغوی د هغې ونې خوند وڅاکه نو د یو بل په وړاندې د هغوی سطر مات شو او هغوی د جنت په پاڼو سره د خپلو بدنونو په پټولو لاس پورې کړ.
په دې وخت کې چې کله د هغو رب هغوی ته غږ وکړ آیا ما تاسې له دې ونې څخه نه وی منع کړي او نه مې وویلي چې شیطان ستاسې ښکاره دښمن دی؟ قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دواړو وویل ای زموږ ربه موږ په خپل ځان ظلم وکړ، اوس که تا موږ ته بښنه ونه کړه او پر موږ دې رحم ونه کړ نو موږ به ارومرو تباه شو. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. وی فرمایل کوز شئ تاسې یو د بل دښمنان او ستاسې لپاره تر یوې ټاکلې مودې پورې په ځمکه کې د اوسېدو ځای او د ژوند وسایل دي او وی فرمایل په همغې کې ستاسې ژوند او ستاسې مرګ دی او له همغې څخه به په پای کې تاسې راویستلی شئ. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. ای د آدم اولادي مونږ تاسې ته جامې نازلې کړي دي چې ستاسې د بدن شرمځایونه وپوښي او ستاسې د بدن د ساتنې او ښکلا وسیله هم وي او ډېره غوره جامه د پرهیزګارۍ جامه ده. دا د الله له نښانو څخه یوه نښانه ده، په کار ده چې خلک ورڅخه درس واخلي. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. ای بني آدمانو داسې د نوي چې شیطان تاسې بیا همغه شان په فتنه کې اخته کړي لکه څنګه چې هغه ستاسې مور پلار له جنت نه ویستلي وو او له هغو څخه یې د هغو جامې ویستلې وي تر څو د هغو شرمځایونه یو د بل په وړاندې لوڅ شي. هغه او د هغه ملګري تاسې له یو داسې ځای نه ویني چې له هغه ځایه تاسې هغوی نشئ لیدلی. موږ دا شیطانان د هغو خلکو سرپرستان ګرځولي دي چې ایمان نه راوړي. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. کله چې دا خلک کوم د شرم وړ کار کوي نو وایي موږ په همدې کړنلاره باندې خپل پلرونه نیکونه میندلي دي او په خپل الله موږ ته د داسې چارو سرته رسولو امر کړی دی. دوی ته ووایه الله هیڅکله د بې حیایي امر نه کوي. ایا تاسې د الله د نوم په اخیستلو هغه خبرې کوئ چې د هغو په باب تاسې معلومات نه لرئ؟ قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه زما رب خو د ریښتینولۍ او عدالت امر کړی دی او د هغه حکم خود دا دی چې په هر عبادت کې خپل لوری سم کړئ، همغه وبلئ، خپل دین د همغه لپاره خالص کړئ. په کومه توګه چې هغه اوس پیدا کړي یاست په همدې ډول به بیا تاسې پیدا کړلی شئ. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
یوې ډلې ته خو هغه سمه لاره ښودلې ده، خو پر بلې ډلې ګمراهي ثابته شوې ده، ځکه چې هغوی د خدای په ځای شیطانان خپل سرپرستان نیولي دي او هغوی انګیري چې موږ په سمه لاره باندې. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ای بنی آدمان، د هر عبادت په وخت کې په خپل ښکلا سینګار اوسئ او خورئ څښئ او له حده تیری مه کوئ. الله له حده تیري کوونکي نه خوښوي. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. ای محمده، دوی ته ووایه چا د الله هغه ښکلا حرامه کړې ده چې هغه د خپلو بندګانو لپاره راویستلې وه او چا پاکه روزي حرامه کړې. ووایه دا ټول شیان د دنیا په ژوندانه کې هم د ایمان راوړونکو لپاره دي او د آخرت په ورځ خو به یوازې د همدوی لپاره وي. په دغه شان موږ خپلې خبرې روښانوو د هغو خلکو لپاره چې عالمان دي. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی ته ووایه چې زما رب چې کوم شیان حرام کړي دي هغه خود دا دي، د بې حیایي چارې که ښکاره وي او که پټې، او ګناه او د حق پر خلاف تیری، او دا چې له الله سره تاسې کوم څوک شریک کړئ چې د هغه لپاره کوم سند نه دی نازل کړی، او دا چې د الله په نوم داسې کومه خبره وکړئ چې د هغې په باب تاسې معلومات نه لرئ چې هغه په حقیقت کې همغه کړې ده. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. د هر قوم لپاره د مهلت یوه نیټه ټاکلې ده، بیا چې کله د کوم قوم وخت او نیټه پوره کیږي او پوره 1 ساعت وروسته والی او مخکې والی به هم پکې نه راځي، او دا خبره الله د مخلوق پیدا کولو په پیل کې په ډاګه ښکاره کړې وه. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ای بنی آدمانو، په یاد ولرئ که چیرته تاسې ته پخپله له تاسې نه داسې پیغمبران راشي چې تاسو ته زما آیاتونه اوروي، نو څوک چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي او خپله کړنچاره سمه کړي د هغه لپاره څه ویره او کړاو نشته. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. او څوک چې زموږ آیاتونه دروغ وګڼي او د هغو په مقابل کې په سرکشۍ لاس پورې کړي، هغوی به دوزخیان وي، د تل لپاره به پکې استوګن وي. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ښکاره خبره ده چې له هغه چانه به بل غټ ظالم څوک وي چې سراسر د دروغو خبرې د الله لور ته منسوبې کړي یا د الله رښتینې آیاتونه دروغ وګڼي. داسې خلک به د خپل تقدیر د لیکنې سره سمه خپله برخه ومومي
ان تر دې چې هغه ساعت به راشي چې کله زمونږ لیږل شوي پرښتې د هغو د څاګانو اخیستلو لپاره ورسیږي. په هغه وخت کې به هغوی ورڅخه پوښتنه وکړي چې راوښیي اوس چیرته دي ستاسې هغه معبودان چې تاسې هغه د خدای په ځای بلل؟ هغوی به ووایي چې ټول له موږ نه ورک شول، او هغوی به په خپله د ځان په خلاف شاهدي ووایي چې موږ په رښتیا سره له حق نه منکران. قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. الله به فرمایي زی تاسو همغه دوزخ ته لاړ شئ چې هغه ته له تاسې څخه مخکې د پیریانو او انسانانو تېرې شوې ډلې ورغلي دي. هره ډله چې کله دوزخ ته ننوځي نو پر خپله مخکنۍ ډله باندې به لعنت ویونکی ننوځي، ان تر دې چې کله ټوله هلته سره یو ځای شي نو هره وروستۍ ډله به د مخکنۍ ډلې په باب ووایي چې ای پروردګار دا خلکو چې مونږ یې بې لارې کړو نو له دې امله دوی ته 2 چنده سزا ورکړه. په جواب کې به ویل شي د هر یوې لپاره 2 چنده سزا ده، خو تاسې پوهیږئ نه. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. او لمړنۍ ډله به دوهمې ډلې ته ووایي چې که موږ د پړې یعنې ملامتۍ وړو نو تاسې پر موږ باندې څه ښه توب درلود، اوس د خپلو کړو وړو په نتیجه کې د عذاب خوند وڅکئ. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. باور ولرئ چا چې زموږ آیاتونه دروغجن ګڼلي دي او د هغو په مقابل کې سر غړولی دی، د هغو لپاره به د آسمان دروازې هیڅکله پراننستل شي. جنت ته د هغو تګ دومره ناممکن دی لکه د ستنې سپم څخه د اوښ تېرېدل. موږ مجرمان په همداسې مجازات محکومو. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. د هغو لپاره به د دوزخ لاندېستونه یعنې فرش او د همدې دوزخ له پاسه اغوستونه یعنې پوښ وي. دا د هغه بدله چې مونږ ظالمانو ته ورکوو. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. د دې پر خلاف کوم کسانو چې زموږ آیاتونه منلي دي او غوره عملونه یې کړي دي او په دې باب موږ هر څوک د هغه د وسې په اندازه مسؤل ګرځو. هغوی جنتیان دي، هلته به هغوی تل اوسیږي. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
د هغو په زړونو کې چې د یو بل په خلاف کوم خیره وي هغه به مونږ ایسته کړو د هغوی نه لاندې به ویالې بهیږي او هغوی به ووایي چې ثنا ستاینه الله لره ده چې هغه مونږ ته دا لاره وښودله مونږ په خپله لاره نشوای موندلی که الله مونږ ته لارښوونه نه وای کړې زمونږ د رب لیږل شوي پیغمبران په رښتیا سره په حق راغلي وو په هغه وخت کې به آواز راشي چې دا جنت چې تاسې د هغه وارثان ګرځېدلي یاست تاسې ته د هغو عملونو په بدل کې درکړی شوی دی چې تاسې کول ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون بیا به دا جنتیان دوزخیانو ته آواز وکړي و به وایي مونږ خو هغه ټولې ژبنیانې وعدې بشپړې وموندلې چې زمونږ پروردګار له مونږ سره کړې وي ایا تاسې هم هغه ژبنې وعدې پوره وموندلې چې ستاسې رب کړې وي هغوی به ځواب ورکړي هو په دې وخت کې به یو آواز کوونکی د هغوی په منځ کې نارې کړي چې د خدای لعنت دې وي پر هغو ظالمانو باندې چې د خدای له لارې نه خلک منع کول او د هغوی کوږوالی یې غوښت او له آخرت نه منکران وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون د دې دواړو ډلو ترمنځ به یو پرده یعنی برید وي چې د هغې د پاسه پر اعراف باندې به څه نور کسان وي دوی به هره ډله د هغې له څېرې نه پیژني او جنتیانو ته به آواز وکړي و به وایي چې سلامتي دې وي پر تاسې دا خلک به په جنت کې ننوتلي نه وي خو د هغه هیلهمن به وي وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين او کله چې د هغوی سترګې د دوزخیانو لوري ته واوړي نو به وایي ای پروردګاره مونږ د دې ظالمانو ملګري کوه ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون بیا به دا د اعراف خلک څو تنه غټ غټ دوزخیان د هغو په نښو نښانو سره وپېژني ورته به آواز وکړي چې تاسې ولیدل نن نه ستاسې ډلې ټپلې ستاسې څه درد واکړ نه مو هغه وسایل په کار شول چې تاسې لوی شیان ګڼل او آیا دا جنتیان همغه خلک نه دي چې د هغو په باب تاسې په قسمونو خوړلو ویل چې دوی ته خو به خدای له خپل رحمت څخه هیڅ شی هم ور نه کړي نن هم هغوی ته وویل شول چې ننوځئ جنت ته نه به در باندې ویره وي نه کړاو ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا
فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. او دوزخیان به جنتیانو ته आवाज وکړي چې لږ غوندې اوبه پر موږ باندې راتوی کړئ یا له هغې روزي څخه چې الله تاسو ته درکړې ده یو څه راوغورځوئ. هغوی به ځواب ورکړي چې الله دا دواړه شیان د حق پر هغو منکرانو باندې حرام کړي دي چې هغوی خپل دین لوبه او ساعتیري ګرځولی او د دنیا ژوند هغوی غولولی و. الله فرمایي چې نن به موږ هم هغوی په همغه شان هیر کړو لکه څنګه چې هغوی د دې ورځې پیوستون هیر کړی او زموږ له آیاتونو څخه یې انکار کاوه. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. موږ دغه خلکو ته له یو داسې کتاب سره راغلي یو چې هغه مو د علم په اساس تشریح کړی دی. د ایمان راوړونکو لپاره هدایت او رحمت دی. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. اوس نو آیا دا خلک لدی پرته کومې بلې خبرې ته سترګې په لار دي چې هغه عاقبت سره مخامخ شي چې دا کتاب د هغه خبر ورکوي؟ په کومه ورځ چې له هغه عاقبت سره مخامخ شي نو چا چې مخکې هغه له یاده ویستلی و همغه خلک به ووایي چې په رښتیا سره زموږ د پروردګار پیغمبران له حق سره راغلي. نو آیا اوس به زموږ لپاره کوم سپارښتګر وي چې زموږ په باب سپارښت وکړي یا موږ دوهم ځل بیرته ولیږل شو تر څو د هغه څه په ځای چې موږ پخوا کول اوس په بل ډول کار وکړو؟ هغوی په خپل ځانونه زیانمن کړل او کوم دروغ چې هغوی تړل هغه ټول ورڅخه ورک شول. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. په حقیقت کې ستاسو رب همغه الله دی چې هغه آسمانونه او ځمکه په شپږو ورځو کې پیدا کړل. بیا د خپل پاچاهۍ پر تخت باندې جلوګر شو. شپه په ورځ باندې خوروي او بیا ورځ په شپې پسې په منډه راځي. لمر او سپوږمۍ او ستوري پیدا کړل. ټول د هغه د امر تابع دي. خبردار اوسئ د همغه هستونه ده او د همغه حکومت ده. لوی د الله لره د ټولو نړیوالو مالک او پروردګار ده. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. خپل رب وبلئ په زاریو او په پټه پټه دا یقیني ده چې هغه له حده تیری کوونکي نه خوښوي. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. په ځمکه کې فساد مه راوړئ چې کله په هغې کې اصلاحات راغلي او همغه خدای له ویرې او امید سره وبلئ. په یقیني توګه د الله رحمت نیکانو ته نږدې دی. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
او همغه د الله ذات دی چې بادونه د خپل رحمت مخکې زیری ورکوونکي لیږي بیا چې کله هغوی له اوبو څخه درنې شوې وریځې راالوزوي نو هغه د کومې مړې ځمکې په لوري خوځوي او هلته د باران په ورولو له همغې مړې ځمکې نه رنګارنګ میوې راباسي وګورئ په دې ډول موږ مړي د مرګ له حالت نه راباسو په کار ده چې تاسې له دې کتنې څخه درس واخلئ والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون کومه ځمکه چې ښه وي هغه د خپل پروردګار په امر سره ښې میوې دانې راوړي او کومه کرونده چې ناکاره وي له هغې څخه له بابیزه یعنې بیکاره حاصلاتو نه پرته نور څه نه راوځي په دې توګه موږ د هغو خلکو لپاره بیا نښانې وړاندې کوو چې شکر ویستونکي دي لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم مونږ نوح د هغه د قوم لوري ته ولېږه هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ بل خدای نشته زه پر تاسې باندې د یوې هیبتناکې ورځې له عذابه ویریږم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين د هغه د قوم مشرانو ځواب ورکړ موږ ته خو داسې ښکاري چې ته په څرګنده ګمراهۍ کې اخته یې قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون ویل زما قومه زه په کومه ګمراهۍ کې نه یم اخته شوی بلکې زه د رب العالمین پیغمبر یم تاسې ته د خپل رب پیغامونه رسوم ستاسې خیر غوښتونکی یم او ما ته د الله له لوري د هغه څه معلومات راکړی شوي چې تاسې ته نه دي معلوم أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون تاسې په دې خبره حیران شوئ چې تاسې ته په خپله ستاسې د قوم نه د یو سړي په وسیله ستاسې د رب یادونه راغله تر څو چې ستاسې پاملرنه راواړوي او تاسې له انحراف نه ځان وژغورئ او پر تاسې رحم وشي فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين خو هغوی هغه دروغجن وګاڼه په پای کې مونږ هغه او د هغه ملګرو ته په یو بیړۍ کې نجات ورکړ او هغه خلک مو غرق کړل چې هغوی زموږ آیاتونه دروغ ګڼلي وو په باوري توګه هغوی ړانده وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون او د عادیانو لوري ته مونږ د هغو ورور هود ولېږه هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ بل کوم خدای نشته نو آیا نه ویریږئ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين د هغه د قوم مشرانو چې د هغه د خبرې له منلو څخه انکار کوو په ځواب کې وویل مونږ خو تا په ناپوهۍ کې اخته ګڼو او زموږ دا ګمان دی چې ته دروغجن یې قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين
هغه وویل ای زما قومه زه په ناپوهۍ کې اخته نه یم بلکې زه د رب العالمین پیغمبر یم تاسې ته د خپل رب پیغامونه رسوم او ستاسې خواخوږی یم چې ډاډینه ورباندې کیدی شي أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون ایا تاسې په دې خبره په حیرانتیا کې ولوېدئ چې تاسې ته په خپله ستاسې د قوم د یو سړي په وسیله ستاسې د رب یادونه راغله تر څو چې هغه تاسې متوجه کړي مه هېروئ چې ستاسې رب د نوح علیه السلام له قوم نه وروسته تاسې د هغه په ځای کېنولئ او تاسې یې ښه پیاوړي کړئ نو د خدای نعمتونه په یاد ولرئ هیله ده چې ورغېږئ قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين هغوی ځواب ورکړ آیا ته د دې لپاره موږ ته راغلی چې موږ یوازې د الله عبادت وکړو او هغه پرېږدو چې زموږ پلرونو نیکونو د هغو عبادت کړی دی ښه نو راوله هغه عذاب چې ته موږ ته د هغه اخطار راکوي که ته رښتونی قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين هغه وویل ستاسې د رب نفرین در باندې پرېوت او د هغه غضب در باندې وغورځېد آیا تاسې له ما سره په هغو نومونو شخړې کوئ چې تاسې او ستاسې پلرونو او نیکونو ایښي دي چې د هغو لپاره الله کوم سند نه دی نازل کړی ښه نو تاسې هم منتظر اوسئ او زه به هم له تاسې سره انتظار کوم فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين په پای کې مونږ په خپلې مهربانۍ سره هود علیه السلام او د هغه ملګري وژغورل او د هغو خلکو بیخ مو ویسته چې زموږ آیاتونه یې دروغ ګڼلي وو او نه وو ایمان راوړونکي وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم او سمودیانو ته موږ د هغو ورور صالح ولید هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ له هغه پرته ستاسې هیڅ بل خدای نشته تاسې ته ستاسې د رب روښانه دلیل راغلی دی د الله دا اوښه ستاسې لپاره د یوې نښانې په ډول ده نو هغه پرېږدئ چې د خدای په ځمکه کې وڅري هغې ته په کوم ناوړه قصد لاس مه وروړئ که نه نو یو دردناک عذاب به تاسې ونیسي واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين
هغه وخت در په زړه کړئ چې کله الله د عاد له قوم نه وروسته تاسې د هغوی په ځای کېنولی او تاسې ته یې په ځمکه کې دا مقام در په برخه کړ چې نن تاسې د هغې په هوارو میدانونو کې لوړې ماڼۍ جوړوئ او د هغې غرونه د کورونو په شکل توږئ نو د هغه له نعمتونو څخه غافل کېږئ مه او په ځمکه کې فساد مه راوړئ. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. د هغه د قوم هغو مشرانو چې تکبر غوره کړی وو د ټیټې طبقې هغو خلکو ته چې ایمان راوړی وو ویل تاسې په رښتیا سره په دې پوهیږئ چې صالح د خپل رب پیغمبر دی. هغوی ځواب ورکړ په دې کې شک نشته له کوم پیغام سره چې هغه لیږل شوی دی موږ هغه منو. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. هغو تکبر کوونکو وویل کوم شی چې تاسې منلی دی موږ له هغه نه منکر یو. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. بیا هغوی اوښه ووژله او له پوره سرغړونې سره یې د خپل رب له امر څخه مخالفت وکړ او صالح ته یې وویل چې راوله هغه عذاب چې ته موږ ته د هغه اخطار راکوي که ته په رښتیا سره له پیغمبرانو څخه یې. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. په پای کې یو لړزونکی آفت هغوی ونیول او هغوی په خپلو کورونو کې پړ مخې نسکور پراته پاتې شول او صالح علیه السلام دا ویل د هغو له کلو څخه وو چې ای زما قومه ما د خپل رب پیغام تاسې ته ورسو او ما ستاسې ډیره خواخوږي وکړه خو زه څه وکړم چې تاسې خپل خواخوږي نه خوښوئ. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. او لوط موږ د پیغمبر په حیث ولیږي نو په یاد لره چې کله هغه خپل قوم ته وویل آیا تاسې داسې بې حیا شوي یاست چې هغه شرمناک کار کوئ چې له تاسې نه مخکې په نړۍ کې هیڅ چا نه دی کړی. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. تاسې ښځې پرېږدئ له نارینهو سره خپله غریزه مړوئ حقیقت دا دی چې تاسې بیخي له حده تېرېدونکي خلک یئ. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. خو د هغه د قوم جواب له دې پرته نو چې دا خلک یعنې لوط او د هغه پیروان له خپلو کلیو نه وباسئ دوی ډېر ځان پاکوونکي خلک دي. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. په پای کې موږ لوط علیه السلام او د هغه کورنۍ د هغه له مېرمنې څخه پرته چې له شاته پاتې کېدونکو څخه وه روغ رمټ ویستل. وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. او پر هغه قوم باندې مو یو د شګو باران وراو نو وګوره چې د هغو مجرمانو څه عاقبت شو.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. او د مدین اوسیدونکو ته موږ د هغوی ورور شعیب ولیږه. هغه وویل ای زما قومه د الله بندګي وکړئ، له هغه پرته ستاسې هیڅ بل خدای نشته. تاسې ته ستاسې د رب څرګنده لارښوونه راغلې ده، نو تله او پیمانه پوره کوئ او د خلکو مالونه د تللو یعنې وزن کولو په وخت کې مه کموئ او په ځمکه کې فساد مه راوړئ چې کله د هغې اصلاح شوې ده. په همدې کې ستاسې ښېګڼه ده که تاسې په رښتیا مؤمنان یاست. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. او د ژوند په هر لار باندې د شکاونې لپاره مکینئ چې خلک ویروي. مؤمنان د خدای له لارې نه منع کړئ او د سمې لارې د کږولو په هڅه کې مه اوسئ. هغه وخت در په زړه کړئ چې کله تاسې لږ شمېر وئ بیا الله تاسې زیات کړئ او په غړېدلو سترګو وګورئ چې په نړۍ کې فساد کوونکي په کوم سرنوشت اخته شوي دي. وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. کله تاسې څخه یوه ډله په هغه هدایت باندې چې زه ورسره لیږل شوی یم ایمان راوړي او بله ایمان نه راوړي، نو له صبر سره سترګې په لاره اوسئ چې تر څو الله زموږ په منځ کې فیصله وکړي او همغه تر هر چا ښه فیصله کوونکی دی.